الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم د ټول ناول خو زه خپل صوبایي حکومت ته مبارکي ورکوم چې هغوی د میلو دا لړۍ کومه شروع کړې ده په ډي ای خان کې میله وشوه بیا په بونیر کې دا روانه ده دا ډېره ښه ده دا د ځوانانو دپاره د انټرټینمنټ او د هغوی د تربیت او د تعلیم یوه ډېره ښه موقع ده نو زه ډاکټر نعمان مجاهد ډي جي سپورټس او تاشفین صاحب डी जी सी टी ए कल्चर एंड टूरिज्म अथॉरिटी और डिप्टी कमिश्नर काशिफ कयूम साहब तो मुबारकी वर्कोम मुबारक शई टोल एडमिनिस्ट्रेशन तो मुबारकी दा چې د دې ځوانانو د تفریح د پاره مدار سره جوړ کړي دی او دا ډېره ښه موقع ده بونیر چې دی دا زمونږ د ښایستونو مرکز دی زمونږ د پښتونولۍ او دروند ځای دی نو دلته کې دا قسمه غونډه کول چې دي دا د دې ځوانانو دپاره ډېره ښه ده چونکه وخت د منظر روان دی نو زه به کلام ووایم زه خبرې نه کوم سید فخر جهان صاحب ته مبارکي چې هغه دا موقع راوویسته دلته هم بونیر ګل د نمیر اول به ته د بونیر په حقله یو نظم ووایم بیا به ته نور شعرونه ووایم خوښ هم ده بونیر ګل د نمیر یو دیوال ترنه د غرونو را چاپیر دی یو دیوال ترنه د غرونو را چاپیر دی کنډولی دی د ډوډۍ د ګل په څیر دی دین پښتو انسانیت ترنه راساسي دین پښتو انسانیت ترنه راساسي دا زما د پښتونخوا فخر بونیر دی او پښتانه دي غیرتیان دي میړني دي پښتانه دي غیرتیان دي میړني دي هر یو تن یې لکه باز دی لکه شیر دی د شین سترګو د تور سترګو نظر مات دی د شین سترګو د تور سترګو نظر مات دی نظر پاڼه بوټی کله رانه هیر دی او یو ځانګړی غوندې شی دی بل ځای نشته ایکو کمه کالکه یو ځانګړی غوندې شی دی بل ځای نشته زرغون کړی پکې خدای ګل د نمیر دی او کړاکړ دی که کلیل دی که جعفر دی کړاکړ دی که کلیل دی که جعفر دی د مابڼ او د علم حسن برسیر دی او ملندری او امبیلې ته مې سلوټ دی ملندری او امبیلې ته مې سلوټ دی چې مغول او فرنګی پکې راګیر دی مننه او په خلوص کې ګدیزي دی بې مثاله په خلوص کې ګدیزي دی بې مثاله په ښایست کې چغرزی له ټولو تیر دی او په خلوص کې ګدیزي دی بې مثاله په ښایست کې چغرزی له ټولو تیر دی او د خدای فضل دی چې کاڼي یې خرڅېږي د خدای فضل دی چې کاڼي یې خرڅېږي برکت د باباګانو پکې ډیر دی او امازو او سالارزو ته مې سلام دی امازو او سالارزو ته مې سلام دی اباسین د یوسف زوی خواته تیر دی یو دیوال ترنه د غرونو را چاپیر دی کنډولی دی د ډوډۍ د ګل په څیر دی دین پښتو انسانیت ترنه راساسي دا زما د پښتونخوا فخر بونیر دی اوس د غزل یو څو شعرونه وایم مننه ډېره مننه زما د زړه او ستا د اننګو رنګونه یو دي زما د زړه او ستا د اننګو رنګونه یو دي ته ګوره د ګلاب او د لمبو رنګونه یو دي او ښکاریږي چې هم دوی د دې دنیا سوچه اولاد دی ښکاریږي چې هم دوی د دې دنیا سوچه اولاد دی د خاورې او د ټولو پښتنو رنګونه یو دي او دا دواړه مننه جي ښکاریږي چې هم دوی د دې دنیا سوچه اولاد دی د خاورې او د ټولو پښتنو رنګونه یو دي او دا دواړه رور او خور دي د یوې څانګې ګلونه دا دواړه رور او خور دي د یوې څانګې ګلونه دا ځکه د اسلام او د پښتو رنګونه یو دي مننه او یو شعر دی ځوانانو خاص کر واورئ پیچوکې خو پېژنئ که نه جینکۍ چې ویښتو کې اچوي څوک به ته پرانده وایي څوک ته پیوی وایي
پیچو کې نه کمسۍ شته نه شمله نه ګیره برید پیچو کې نه کمسۍ شته نه شمله نه ګیره برید دا څه وشو د پیغلو او زلمو رنګونه یو دي پیچو کې نه کمسۍ شته نه شمله نه ګیره برید دا څه وشو د پیغلو او زلمو رنګونه یو دي او زما د وطن خلک یې تمیز کولی نشي زما د وطن خلک یې تمیز کولی نشي د ځینو رهبرانو او د غلو رنګونه یو دي مننه جي دا یو څو شعرونه نور دي چې په زړګي باندې څنګه پاتې میل شي په زړګي باندې څنګه پاتې میل شي ستا لاسونه چې غاړه کې امیل شي په زړګي باندې څنګه پاتې میل شي ستا لاسونه چې غاړه کې امیل شي او زړه او ذهن ته حیران یم د مودونه زړه او ذهن ته حیران یم د مودونه لکه دورونه په یو کاله کې بیل شي زړه او ذهن ته حیران یم د مودونه لکه دورونه په یو کاله کې بیل شي او نشې داسې د ځوانۍ نه چاپېریږي اوس زموږ سره دا فکر هم پیدا شوی دی د مشرانو سره چې دا ځوانان به د دې نشو نه څنګه بچ کوو نو دا میلې دا مستیانې دا ټولې د دغې یوه لړۍ ده او زموږ ځوانان چې دي هغوی ته ډېر چیلنجونه پراته دي موږ خو خپل عمر تېر کړو تاسو به دا وطن سنبالوئ نشې داسې د ځوانۍ نه چاپېریږي لکه ګل د سرو لمبو غیږې ته ګیل شي مننه جي او چې د سر یره لري سردار به نشي چې د سر یره لري سردار به نشي سر چې کېږدي په تلي کې نو سرخیل شي مننه جي او انسانانو ته چې لار د مینې ښایي انسانانو ته چې لار د مینې ښایي اباسین دې هم د هغې ډیوې تیل شي تاسو د آخري یو کلام وایم او دا چې دی دا د غریزه لوبه ده نو دا واورئ په غور او زه خوشحاله په دې به چې زموږ دا کوم ډایرکټر جنرال چې ناست دي تاسو وګورئ دا دواړه دیو په دفترونو کې زاړه شو دا میلې ته راووته په وړاندې ځل دیو ما د نور په رڼا کې ولیده دوی نور کله په فایلونو کې داسې نو دا موقع ده چې دوی راویستې ده او دوی پکې هم راغلل بلکې دا نعمان صاحب خو راله ټول فایلونه بالکل زوړ کړی و د سی ټي اے ډي جي چې دی د ټوریزم هم ډي جي دی نو کله کله بهر راوځي د سیند غاړې له لاړ شي غرونو ته لاړ شي یوت افیر نو مطلب چې د سپورټس او یوت افیرز چې دي دا ټول یو بل سره نږدې دي نو په دې کې مستیانې ټولې شته زه تاسو ته دا لوبه وړاندې کومه نو نعمان صاحب ډي جي یوت افیر دی واوري په غرونو کې مې کور دی په غرونو کې مې کور دی هر خوا د حسن زور دی د ګل او د بلبل او د بورا سره مې ژوند دی ملګرو ډېرې خوند دی خوږې خوږې چینې دي هر خوا ولې ولې دي خوړونه سلسلې دي کشمیر مې دی په کور کې بخارا او سمرقند دی ملګرو ډېرې خوند دی د ګل او د بلبل او د بورا سره مې ژوند دی ملګرو ډېرې خوند دی په غرونو کې مې کور دی هر خوا د حسن زور دی خوره چوپه چوپیاوي کیرړي په مشغولاوي خوره چوپه چوپیاوي کیرړي په مشغولاوي سپوږمۍ رڼا رڼاوي د ورځې نه یې وګوره د شپې حسن دوچن دی ملګرو ډېرې خوند دی په غرونو کې مې کور دی هر خوا د حسن زور دی د ګل او د بلبل او د بورا سره مې ژوند دی ملګرو ډېرې خوند دی شوملې شار بی ملاله کاکا وهی کوداله شوملې شار بی ملاله کاکا وهی کوداله منګي په سر کشماله لالا ګېډه په سر راغې پملای کمربند ملګرو ډېرې خوند شوملې شار بی ملاله کاکا وهی کوداله منګي په سر کشماله لالا ګېډه په سر راوړو پملای کمربند ملګرو ډېرې خوند په غرونو کې مې کور دی هر خوا د حسن زور دی د ګل او د بلبل او د بورا سره مې ژوند دی ملګرو ډېرې خوند دی اخري بند دی فصلونه خسم سور دي
فصلونه خصم سور دي باغونه کور په کور دي ګلونه خپ زور دي سوچ دي خوراکونه هر یو شی لکه ګلقند دی ملګرو ډېرې خوند دی په غرونو کې مې کور دی هر خوا د حسن زور دی د ګل او د بلبل او د بورا سره مې ژوند دی ملګرو ډېرې خوند دی ډېر مبارک شي ډېره مننه ډېره زیاته مننه